په جرمني کې د افغانستان د کلتوري و د ټولنې لخوا افغانستان د دیموکراسي په لسیزه کې سیمینار جوړ شوی و. زمان زده صاحب، تاسو که د سیمینار په اړه باندې خپل نظر راته ووایه. دا چې زه دلته راغله د سیمینار ګډون کوونکو هر چا په خپل وخت پراخ زیات معلومات وړاندې کړو، هر معلومات موته په زړه پورې وو، مګر دا چې په هغه کې په سیمینار کې یو داسې اضافي معلومات وو چې هغه مهمو ټکو ته چې هغه باید درستړلی شوي وای، هغه دا ټکي دي چې رښتیا د موږ ولس چې د اوس پنځر سال د یوې ستونزې سره مخامخ دی چې دردېږي، رنځېږي، مړ کېږي، ځورېږي. هغو ټکو نه هېڅ بحث ونه شو، د موږ دپاره دا ډېره مهمه خبره وه. او دغې نه ښه کېږو چې دغه سیمینار د افغانستان د تېرو پېښو نه چې د اوسنۍ ستونزه منځته راوړې ده په دې نه دوی غږېدل په تېرو پېښو نه، مګر دا رښتیا دی، دا واقعیت دی چې د تېرو پېښو په نتیجې کې دا منځته راغلې ده دا حادثه، د اوسنی رنځ، اوسنۍ ستونزه چې موجوده ده. مګر په ډېر افسوس سره دا خبره باید سړی وکړي چې تېرو نه باید سړی عبرات واخلي او د اوسنۍ ستونزې د حل دپاره لار باید ولټوي. بزګر صاحب، مهرباني وکړئ د دې سیمینار په اړه باندې تاسو خپل نظر وړاندې کړئ. دا یو ډېر ګټور سیمینار و. زیات شمېر پوهان د مختلفو ځایونو نه راغلي وو، هغوی خپلې مقالې واورولې او زیات شمېر لیدونکي اورېدونکي هغوی وو چې ټوله غوسه یو ګټور سیمینار. په خبرو کې اشاره وکړه چې د افغانستان خلک په مجموع کې او په خاص ډول پښتانه د یوې لویې غمیزې سره مخامخ دي. داسې ورځ بنئ چې موږ د یو زیات شمېر پښتنو د وژلو خبرونه وانورو، د هغوی د کورونو د ورانېدو خبرونه وانورو او په زرګونو نورې بدبختۍ چې ټول افغانان، افغانستان او پښتانه سره مخامخ دي. نو دا به ډېره غوره وي که موږ د ورځې په موضوعاتو باندې داسې غونډه جوړه شي، افغانان خپل نظرونه ووایي، حل لارې راوباسي او دغه فاجعه چې افغانستان سره مخامخ ده په دې باندې بحث وشي، افغانان باید موقف ونیسي او دا ډېر ضروري دي. سکزه صاحب، د دې سیمینار په اړه باندې خپل نظر راته ووایاست. سیمینار چې په المان کې د افغانستان د کلتوري ودې او ټولنې په زیار جوړ کړل شوی و، ډېر په زړه پورې وو او په کښې کې د افغانستان نامتو تاریخ پوه ډاکټر محمد حسن کاکړ او استاد تریکی صاحب او نورو ویناوالو د افغانستان د ډیموکراسۍ د لسیزې په هکله ډېر په زړه پورې معلومات وړاندې کړه او ډېر په زړه پورې وو، په زیاته بیا د هغو ځوانانو لپاره چې د افغانستان څخه د باندې زېږېدلي دي یا د افغانستان په هکله ډېر مطالعه نه لري، د هغو دپاره ډېر په زړه پورې وو او د معلوماتو څخه ډک. ډاکټر صاحب، که چیرې د افغانستان د ډیموکراسۍ په لسیزه کې چې د کلتوري ودې ټولنې لخوا کوم سیمینار جوړ شوی اوس په جرمني کې، په دې اړه باندې خپل نظر راته ووایئ. زما نظر خدا دی چې هر قدم چې د سولې په هکله باندې اخیستل کېږي او هر قدم چې د ډیموکراسۍ لپاره اخیستل کېږي هغه د افغانستان د ټولو ولسونو په ګټه باندې دی. دا واقعیت دی چې دا کومه لسیزه چې اوس په خبرې نن وشولې په دې کې واقعیت دا و چې پرابلمونه وو، ولې دغه خپل اساس دغه وخت کې اوسل شوی دی. دغه شروع د ډیموکراسۍ وه. خلالي صاحب، په سیمینار کې ځینو ګډون کوونکو دغسې خبره کوله لکه تاریخ بزګر صاحب خبرې ته چې راشو، وایي په اوسني وخت کې افغانان چې دي تر دې موضوعاتو نور ډېر موضوعات شته چې لومړیتوب باید ورته ورکړل شوی وای. یعنې اوسنۍ چې کومو مشرانو، کومو استادانو خبرې وکړلې، نو دغه خبرې په هغه موضوعاتو کړې وای چې اوس ورته موږ اشد ضرورت لرو، دې ته هم ضرورت لرو، خو تر دې موږ نورو موضوعاتو ته لومړیتوب ورکولی شو. زه فکر کوم چې په دغه سیمینار کې اوسني مسایل هم وڅېړل شو تر یو حده پورې، خو زه دا وایم چې د نن ورځې کوم پېښې چې دي دا د هغه دیرشو کالو مخکې د تش په نامه ډیموکراسۍ د لسیزې معلول دی. کله چې علت رامنځته کېږي معلول یې ورپسې وي او دا په تاریخي لحاظ ډېره اوږده موده نه ده. د دېرش کاله مخکې چې کومه سرمایه ګذاري په سیاسي لحاظ او په استخباراتي ډګر کې د افغانستان په مورد کې سوې وه، د هغو نتیجه هم دا نننی ناورین دی. که داسې وای
چې د دیرشو کالو مخکې یعنی د 1942 کال د دیموکراسۍ په نامه کومه دوره نوې رامنځته شوې، چې البته زه دا عقیده لرم چې هغه یو د انارشي دوره وه، دا ځکه چې د ګوندونو لپاره قانون وجود نه درلودی، ګوندونه راپیدا شوه. دوهم دا چې ګوندونو په ټول کې هغه شرایط چې باید وای د یو ګوند رامنځته کېدو دپاره هغه موږ نه درلودله، او په ناڅاپي ډول باندې دا ګوندونه راپیدا شوه د یو کال په موده کې. او په تاریخ کې په هیڅ هیواد کې داسې نه دي سوي چې د یو کال په موده کې اووه اته یا لس ګوندونه راوزېږي، او هغه ګوندونه هم قانون نه دی تصویب شوی، په ناقانونه ډول یو دم راپورته کېږي. او په ډېره لنډه موده کې د وخت حکومت دې ته مجبوروي چې په هرې میاشت کې یا په هرو 500 میاشتو کې حکومت بدل شي، صدراعظم بدل کړي. دا پخپله دا معنا لري چې هلته یو کوټلې استخباراتي جګړه روانه وه د لویو قدرتونو ترمنځ. د هغه په نتیجه کې دا سوه چې شرایط یې دې ته برابر کړي چې هماغه ناقانونه ګوندونه راولي او ناقانونو لارونه حکومت دې ته مجبور کړي چې میدان پرېږدي. او نتیجه یې څه سوه؟ د 1952 کال کودتا سو. ډېره مننه. د افغانستان د کلتوري ودې ټولنې د مشرتابه جرګې یا جرګګۍ زه خپل همغړی یم، او د دغه کوم پروګرام چې و د دغه په نظم کې یا د دې په سازماندۍ کې موږ ټولو ونډه اخیستلې وه، او دا زمونږ د کال یا کلنی علمي سیمینار وه. غوښتل مو چې په دغه برخه کې دوستانو ته خبر ورکړو، دوی راشي خپل نظرونه ویناوال چې لکه څنګه چې تاسو نن ولیدل ویناوال دلته حاضر شوي وو او کافي معلومات ټولو په خپل وار سره ورکړه. نو زما په اند باندې هم دغه نننی سیمینار موږ ته خپله خوشحاله یو. ویناوالو ماشاءالله خپلې ښې خبرې وکړې، ډېرې ګټورې خبرې وې. زه خپل ته هم ډېر متاثره ځکه شوم چې ځینې داسې معلومات پکې پراته وو چې زما دپاره هغه بیخي نامعلوم و، او ما ته کافي معلومات راکړل، او ما هم په ډېر غور او په دقیقه توګه مې ډېر څه واورېده. په هغه وخت کې د دې پلوي وم که چیرې وشي مونږ داسې دې دپاره اوس یو حاده موضوع، هغه موضوع چې د افغانستان او د افغانانو درد دی اوس، او د افغانانو درد کېدای شي چې مونږ یو څه په خپله هڅو او هان سره شفاکو داسې یو موضوع دغو کو. خو البته دغه موضوعګانې مختلف وي، یا هغه موضوع به زمونږ د هغوی د توانه نه شو وتلی، یا مونږ ته یو څه ستونزمن و، یا یو څه مسایل به نور پکې پراته وو. خو په هر حال سره مونږ به په دې سره متفق شو یا اتفاق هم وکړو چې په دغه برخه کې هم دغه وکړو. لکه مخکې چې هلالي صاحب هم دې خبرې ته اشاره وکړه، ډېر څه پکې داسې وو چې هغه سره رابرسیره شو، راوسپړدل شو، او خلک پرې خبر شو. په هر حال دا بیا هم یو ګټور کار وو او ګټور تمام شو. او که په راتلونکي کې چیرې مونږ په دې باندې وتوانېږو، یا نور ټولنې هغه ټولنې چې وکولی شي او د دې جوګه وي چې داسې هات موضوعات چې هغه واقعا د اوس حالات یا د اوس زمان سره سمون خوري، او دغه اوسنی حالات یو څه پکې ګټه ورته شي رسولی که وشي، نو زما په ان باندې دا ښه کار دی. او خدای دې وکړي چې مونږ په داسې کارونو باندې وتوانېږو او د داسې کارونو جوګه شو چې هغه وکړو.